زما یو بل سوال تاسو نه په دې هکله دی، داسې معصومانه غونته کې سوال دی. د دې ټول سوالونه معصومانه وي. د دې فورسز کې دننه چې دا کوم پوسټینګ ټرانسفرز کېږي مینلی، کیونکې دا اړخ ستاسو ډېر ایکسپرټ یې په دې اړخ باندې، آیا دې کې اف آئی اے ته تګ یا سپیشل برانچ ته تګ یا آئی بي ته تګ دا په کوم بیسس باندې دا آفیسرز کېږي؟ د دې دپاره کیلیبر څه دی، یا مطلب دا پریریکوزیټ څه دي؟ د دې دا څه پک اینډ چوز والا معامله وي که نه دا د ده څه پرفارمنس باندې ډیپینډ کوي چې دغې نه په صوبایي سټرکچر کې سی ایم چې کوم دی نو دا د ټولې صوبې مشر دی، آئی جي چې دی دا د پولیس مشر دی. آئی جي پولیس څومره با اختیاره دی د خپل آفیسرز پوسټینګ کولو کې؟ آیا دې کې پولیټیکل انفلوئنس هم وي که نه دا ټوټلي چې کوم دی د لا اینډ آرډر سچویشن په مطابق یو آئی جي چونکې هغه د هغه ادارې ټولو کې سینیر افسر دی او ډېر ذمهوارې چوکۍ باندې، آیا دا هم هغه ډیسایډ کوي؟ د هارډ ایریا هېڅ فایده نشته دی سوای د دې نه چې یاره سینیر افسران به دلته مینډیټري 2 کاله پیریډ تېروي. لکه دا یو اصول دی چې کوم سرکاري افسر ګریډ 20 ته پروموټ کېږي هغې نه مخکې به دی په هارډ ایریا کې 2 کاله خامخا تېروي. دا کوم رینک والا؟ دا د ګریډ 19 نه پورې ټول هر یو پوسټینګ دپاره 3 نومونه ځي. ښه جي. لکه دس از ا پروسس که تاسو آئی جي هم لګوئ یو صوبه کې نو دا به تاسو فیډرل ګورنمنټ ته به چیف منسټر 3 نومونه استئ، فیډرل ګورنمنټ کې پرایم منسټر به ډیسایډ کوي چې یاره د 1 2 3 کې څوک پکار دی. لکه دې کې ته خپل د مرضی 3 نومونه استولی شي، ډیسایډ کول د پرایم منسټر کار دی ان اپوینټمنټ آف دی آئی جي. ایډیشنل آئی جیز، آر پی اوز، ڈی پی اوز او نور چې کوم سینیر لیول د پوسټینګز دي په دې کې به آئی جي 3 نومونه فور ایچ پوسټینګ واستوي او سی ایم هاوس به ډیسایډ کوي چې دس شوډ بی پوسټډ هیر اینڈ هیر. مردان یا لاهور یا په بل ایریا کې هغه ته هغه چیلنجز نشته چې کوم په ټانک کې لکه مروت کې په ساوث وزیرستان نارت وزیرستان کې هغه دپاره دوی دا یو ډیمانډ کړی دی چې ایټ لیسټ دوی ته یو بیسک پے الاونس ورکړي، که هغه سپایي دی که هغه مطلب افسر دی. جاوید خان، په پښتونخوا کې د ترهګرۍ او د دهشتګردۍ دا دومره سختو شرایطو په حالاتو کې هم پښتونخوا کې دا کمې علاقې چې ډېر زیات افیکټډ دي اوسه پورې هارډ ایریا ډکلیر نه شوې، اخر د دې څه وجه ده؟ ګوره جي دا خو زموږ چې کوم پولیس دی خیبر پښتونخوا پولیس یا صوبایي حکومت زما په خیال یو 20-25 ځله به دا خبره ټیک اپ کړي وفاق سره چې زمونږ علاقو کې چې کوم چیلنجز دي د ټیرریزم د لا اینډ آرډر دا د بلوچستان نه یا د ګلګت بلتستان نه زیات خراب زیات مطلب سخت حالات نه موږ تېرېږو او ګلګت بلتستان کې هلته کې د لا اینډ آرډر هېڅ مسله نشته، هغه هارډ ایریا تاسو ډکلیئر کړې ده. بلوچستان کې ټیک د پرابلم دی خو د کې پي عمره نه دی، هغه هارډ ایریا ده. وای ناٹ د کې پي دا چې کوم مطلب دا صوبه ده دا ولې هارډ ایریا نه ډکلیئر کېږي؟ چې کله مطلب ډېر ځل دا خبرې وشوې نو اوس ریسنټلی چې کوم زمونږ اوس د کې پي آئی جي دی ذوالفقار حمید هغه بیا یو دا پروپوزل ورکړی دی که تاسو لکه ټول صوبه نه ډکلیئر کوئ ټیک ده خو چې کوم علاقه کې ماته پرابلم دی خاص کر مطلب چې کوم ساوث کې چې کوم ډسټرکټس دي د بنو ډیویژن او د ډیر اسماعیل خان ډیویژن اورکزۍ او د کورم چې کوم د کوهاټ دي داسې چې کوم این ایم ډیز دي مطلب خیبر باجوړ مومند او چې کوم علاقو کې چیلنجز ډیر دي نو دغه علاقې موږ ته هارډ ایریا ډکلیئر کوي. د هارډ ایریا هېڅ فایده نشته دی سوای د دې نه چې یاره سینیر افسران به دلته مینډیټري 2 کاله پیریډ تېروي. لکه دا یو اصول دی چې کوم سرکاري افسر ګریډ 20 ته پروموټ کېږي هغې نه مخکې به دی په هارډ ایریا کې 2 کاله خامخا تېری. دا کوم رینک والا؟
دا د ګریډ 19 پورې ټول مطلب که ته په 17 کې تیرې که په 18 کې تیرې که په 19 کې تیرې خو before promotion to grade 20 you will have to spend 2 of your years in hard area. اوس که داسې وشوه چې زمونږ چې کوم volatile districts دي په ساوث کې یا په NMDs کې یا نور دا هارډ ایریا ډکلیئر شو زمونږ چې کوم سینئر افیسرز دي هغه به راځي دلته پوسټینګ کیږي ډي پی اوز به لګي آر پی اوز به لګي ایس ډي پی اوز به څه پکې ولګي نو د سی ټي ډي چې کوم ریجنل هیډز دي ایس پی انویسټیګیشن به ولګي نو دې علاقو کې موږ ته سینئر افسران پکار دي تجربه کار خلک پکار دي هغوی به راشي هلته کې به هغه نظام به سنبال کړي او یو افیکټیو کار به بل آی جي یو دا شی ټیک اپ کړی دی چې موږ دا یو ریکویسټ کړی دی فیډرل ګورنمنټ ته چې یو سړی په لاهور کې کار کوي که یو سړی په مردان کې کار کوي او یو سړی په ټانک کې کار کوي او یو سړی په وزیرستان کې کار کوي بل سړی چې دی په لکي مروت کې کار کوي نو دې کې فرق پکار لکه مردان یا لاهور یا په بل ایریا کې هغه ته هغه چیلنجز نشته چې کوم په ټانک کې لکي مروت کې په ساوث وزیرستان نارت وزیرستان کې هغه دپاره دې دا یو ډیمانډ کړی دی چې ایټ لیسټ دې ته یو بیسک پې الاؤنس ورکوي کاغذ پای دی کاغه مطلب افسر دی د ټولو ته یو الاؤنس ایډیشنل ملو شي او نور څه انسنټیوز ورته ورکړی شي چې دلته خلک واقعي کار وکړي. جاوید خان تاسو خبره وکړه چې په هارډ ایریا کې پوسټینګ مست دی یو افیشل چې کوم دی د ګریډ 19 یا داسې ایون افیسر چې کوم دی په دی کې د هغه دغلته هم یو 2 کاله پیریډ ډېر امپورټنټ چې تیر کړي آیا دا صرف د پولیس لپاره دی که نه دا د نور فورسز لپاره هم چې کوم دا پیراملیټري نور فورسز دي د دې لپاره هم پکار دی یا د دوی د انسنټیو والا خبره تاسو کړې وه چې دې ته انسنټیو د پولیس د سپایي والا خبره کوله نو دا انسنټیو د نور فورسز له هم نه دی پکار ګوره جي هارډ ایریا خو صرف پولیس لپاره دی خو انسنټیوز چې کوم دی دا که د اف سی سپایي دی که د بل فورس سپایي دی که د پولیس سپایي دی او که د پولیس جونیئر افسر دی که د اف سی او د بل فورس جونیئر افسر دی یا ایون سینئر افسر دی او هغه په فیلډ کې لګیا دی هغه ته چیلنجز دي هغه کار کوي هغه په تھرټ کې دی هغه باندې اټیکس کیږي نو د دې دا حق دی چې د نورو علاقو کې چې کوم افیسرز ډپلایډ دي کوم سپایان ډپلایډ دي کوم حوالداران دي ایسایز دي صوبهدار میجرز دي د هغې نه د دې تنخوا هم زیاته وي دې ته بلټ پروف ګاډي او پروټیکشن هم ملو وي دې ته نور هم داسې مراعات وي چې دې کم از کم مونږ لکه یو انکریجمنټ وکړو لکه دا د ریوارډ نه دی یا دا مطلب د سله نه ده هغه ډېر غټ کار کوي خو چې زمونږ طرف نه یو انکریجمنټ وي د دغه سپایي دپاره که هغه د پولیس دی که هغه د اف سی دی او که د بل فورس دی او د دغه جونیئر افسر او د سینئر افسر دپاره چې هغه د بل علاقې نه راغلی دی او دلته کې ډیوټي کوي. زما یو بل سوال تاسو نه په دې هکله دی داسې معصومانه غونډه کې سوال دی د دې ستا ټول سوالونه معصومانه وي د دې فورسز کې دننه چې دا کوم پوسټینګ ټرانسفرز کېږي مینلی چونکې دا اړخ ستاسو ډېر ایکسپرټ یې په دې اړخ باندې آیا دې کې اف آئی اے ته تګ یا سپیشل برانچ ته تګ یا آئی بي ته تګ دا په کوم بیسس باندې دا افیسرز کېږي دا ګوره چې کله تاسو ان کیډر شئ پی ایس پی کې نو بیا پی ایس پی یو کیډر دی د سینئر لیول 18 and above نو هغې کې بیا ستاسو ټرانسفر چې دی دا اف آئی اے ته هم کېدی شي د پولیس افیسرز ستاسو آئی بي ته هم کېدی شي ستاسو نور فورسز ته هم کېدی شي جونیئر کسان چې دي دا په ډیپوټیشن باندې ځي خو سټرنث دی بیا هم د خپل فورس که هغه د هر یو فورس نه ځي خو جونیئر کسان چې دی به د خپل فورس سټرنث وي هلته په ډیپوټیشن باندې کار کولی په دې کې د تګ د نورو فورسز ته لکه ته اف آئی اے ته ځې سپیشل برانچ ته ځې آئی بي ته ځې یا سی ټي ډي ته ځې د دې دپاره کیلیبر څه دی یا مطلب دا پری ریکوزیټ څه دي د دې دا څه پک اینډ چوز والا معامله وي که نه دا د څه پرفارمنس باندې ډیپینډ کوي چې ته ګینې ته به والنټیر کې if you want to serve in the FIA and you are a police officer ته به والنټیر کې هلته به مطلب وایي چې I want to come here and perform duty otherwise دې لپاره څه داسې نور څه خاص ریکوایرمنټ نشته خو تاسو ته ما ویل د افیسر دپاره دا ریکوایرمنټ دی you have to be PSP grade 18 and above او دا بل otherwise که جونیئر کېږي نو دی به په ډیپوټیشن باندې کېږي څنګه چې موږ د هارډ ایریا خبرو کړو تاسو وایي چې یاره پکار ده چې دوی دپاره ایکسټرا الاونسز وي یا مطلب دا دغلته د فورسز ډپلایمنټ چې کوم دی که یو سړی یا یو پی ایس پی افیسر دی چې دا تاسو څنګه بیان کړه هغه د نور ادارو ته ځي مطلب مونږ اے این ایف یاد کو یا اف آئی اے یاد یا سپیشل برانچ ته نو تنخواګانو کې هم فرق راځي هغه کې که نه دا تنخواګانې ایز اټ از تنخواګانو د هر یو ډپارټمنټ یو خپل سټرکچر دی او هغې مطابق هغه کمیږي زیاتېږي داسې فورسز دي چې هلته کې به ستاسو تنخوا کمه شي داسې فورسز دي چې هلته کې به تاسو تنخوا زیاته شي اوس په پولیس کې که تاسو عام سپایي یا عام افسر سی ټي ډي ته ځي نو هی ویل ګیټ an extra basic pay as allowance
داسې نور فورسز دي هغې کې لږ ډېر 15,000 8,000 6,000 اعلان شوي د افیسر دپاره زیات دي. په ټرافیک کې لږ ډېر انسنټیوز دي. نو داسې د مختلف ډپارټمنټس د مختلف فورسز دغه ویري کوي سټرکچر ویري کوي. یو سوال هغه دا دی چې صوبایي حکومت لکه په پښتونخوا کې د پی ټی آی حکومت دی او بیا ورسره پیرلل چې کوم دی په نورو صوبو کې د نورو پارټیانو حکومت دی. په صوبایي سټرکچر کې سی ایم چې کوم دی نو دا د ټولې صوبې مشر دی. آی جي چې دی دا د پولیس مشر دی. آی جي پولیس څومره با اختیاره دی د خپل افیسرز پوسټینګ کولو کې؟ آیا دې کې پولیټیکل انفلوئنس هم وي که نه دا ټوټلي چې کوم دی د لا ان آرډر سچویشن په مطابق یو آی جي چونکې هغه د هغه ادارې ټولو کې سینیر افسر دی او ډېر ذمهوارې چوکۍ باندې آیا دا هم هغه ډیسایډ کوي؟ ګوره جي خیبر پښتونخوا کې صورتحال 2 کاله مخکې پورې بدل و. آی جي واز ریسپانسبل فار آل کائنډ اف ټرانسفر اینڈ پوسټینګ اینډ هغه به پخپله کول. خو بیا د حکومت یو کال یو نیم مخکې یو امنډمنټ وکړو او د آی جي دا اختیار مشروط کو د سی ایم د مرضی سره. مطلب دا دی چې اوس به هغه که یو پوسټینګ کوي او ټرانسفر کوي د ډي پی او اینڈ ابو 18 اینڈ ابو نو هغه به یو سمري استوي چیف منسټر هاوس ته په چیف منسټر هاوس اپروول نه پس به هغه پوسټینګ او ټرانسفر بیا کېږي. دا مخکې نه و دا ریکوایرمنټ نه و ولې چې ما تاسو ته مخکې چې کوم یو آی جي و نو هغه دا دغه کړی و چې آی جي تاسو با اختیاره کوي بیا د هغه نه تاسو د پرفارمنس تپوس وکړئ. مطلب پولیټیکل انټرفیرنس نه به پکې نه وي نه په پوسټینګ کې نه په ټرانسفر کې. یو کال یو نیم مخکې دا امنډمنټ رالو او اوس بیا دوباره د سینیر لیول چې کوم پوسټینګز دي هغې کې د سی ایم مرضي خامخا مشروط ده. د مرضی پورې تاسو خبرو وکړه آیا دا د آی جي د آفس نه سی ایم سیکریټریټ ته یو دغه لاړ شي چې موږ دا کیډر والا دا افسران چې کوم دي دلته پوسټ کوو لیست لاړ شي او هغه په اپروول ورکوي؟ هر یو پوسټینګ دپاره 3 نومونه ځي. ښه جي. لکه دس از ا پروسس که تاسو آی جي هم لګوئ یو صوبه کې نو دا به تاسو فیډرل ګورنمنټ ته به چیف منسټر 3 نومونه استئ. فیډرل ګورنمنټ کې پرایم منسټر به ډیسایډ کوي چې یار د 1 2 3 کې څوک پکار دی. لکه دې کې ته خپل د مرضی 3 نومونه استولی شي ډیسایډ کول د پرایم منسټر کار دی ان اپوینټمنټ اف دی آی جي. اډیشنل آی جیز آر پی اوز ډي پی اوز او نور چې کوم سینیر لیول د پوسټینګز دي په دې کې به آی جي 3 نومونه فار ایچ پوسټینګ واستئ او سی ایم هاوس به ډیسایډ کوي چې دس شوډ بی پوسټډ هیر اینڈ هیر.